خپل پور پری دی او د سخر کړه اوسېږي دا مکټو د خزنه ریږي رنگ د خز رخصه په سړو کې جادو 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 اول قسم سره وی بیا دی چې درګو نو پاک سو نو په جادو د تور سترګو خراب زمې د جمله عالم نه تور دی خزی خاون تا ویل پریپو ما در نپوزا ما اندر شیر تا لگه بود مکټو د خزنه ری او سر دې سپور خاريږي شیخ اګیر دی ببر ادا نو مې زړه د خاري په تا خز زور او او خدې ته رم رم وای پشان لکه هندو ته کی سره شي پولیس خرني کی را سره وکړ دې موزا کني پری کوم در نه پوزا والله كي بيان بريدو هو بس ام سريعي بيان